د غنی سرسخت مخالف ابراهیم الکوزی له دولت جوړونکو ټیم سره یو ځای شو. دا ولسمشر غنی سرسخت مخالف کاندید ابراهیم الکوزی نن په یوه رسمي غونډه کې د دولت ساز ټیم سره یو ځای شو او له محمد اشرف غنی خپل ملاتړ اعلان کړ. محمد ابراهیم الکوزی د کندهار اوسیدونکو د ولسي جرګې ناکام نومان وو، خو په ولسمشریزو ټاکنو کې اشرف غنی څو ځله چیلنج کړه چې مناظره دې ورسره وکړي. نوموړي نن له خپل مرستیالانو پلویانو سره یو ځای غرمه له ولسمشر غنی سره دوه په دوه کتلې او بیا یې د خپلو پلویانو په منځ کې له ولسمشر غنی ته د خپلې نمایندۍ څخه انصراف اعلان کړ. ښاغلی الکوزی له اشرف غنی سره د یو ځای کېدو په مراسمو کې وویل دی د ملي منافعو په پام کې نیولو له مخې د دولت جوړونکي ټیم سره یو ځای شو. ښاغلی ابراهیم الکوزی چې څه موده وړاندې قسم کړی و چې په ژوند کې به تر ولسمشر غنی کامیاب نشي، نن په خپله دې پرېکړه خلک حیران کړل چې څرنګه او په کوم څه باندې له ولسمشر غنی سره یو ځای شو. تر دو وړاندې زلمی رسول، شیدا محمد ابدالي، نورالحق علومي هم له ولسمشر غنی ته له نمایندۍ تیر شوي وو.